غنی خان په یو شعر کې د الله تعالی یو قانون بیانوي او څنګه هغه شعر دی وایي چې د زوال استازی پروت دی تل په څوکه د کمال کې وخت او ژوند هغه ښکاریان دي چې هما هم نسی جال کې دا الله تعالی یو قانون جوړ کړی دی داسې یو وخت الله و نور څوک نو بیا الله تعالی د هر څه پیدا کړو او یو قانون په مسلط کو د هغه قانون نه هیڅوک تخته نشي کولی هغه قانون هیڅوک نشي ماتولی او هغه کوم قانون دی کل من علیها فان سچ هم د اسمانونو په منځ کې دی او په اسمانونو په ځمکو کې دی دا به ټول فنا شي څوک په باقی پاتې شي ویبقا وجه ربک ذو الجلال والاکرام صرف یو الله به باقی پاتې شي یعنی د الله چې څومره غیر دی دا به ټول فنا کیږي نو په دې کې غنی خان موږ ته ډېر په ښایسته انداز کې د الله تعالی دغه قانون بیانوي او کچرې موږ د الله دغه قانون ومنو او په دغه قانون باندې پوه شو نو بیا به دا دنیا نه دا به ګلې ګلزاري هیڅوک به بیا څوک د چا خپې نه راکاږي څوک به چاله کار نه ګوري ناسودي بغض حسد چې نن سبا ورته جیلسي ویلی شي که نه دا به نه د جنت یو ماحول وي نو غنی خان څه وایي د زوال استازی پروت دی تل په څوکه د کمال کې استازی څه ته وایي قاصد خبر ورکوونکی کمال څه ته وایي کمال پوره کېدو ته وایي چې د هغې نه اخوا بیا نور څه نه هغه ترقي هغه کمال چې د هغې نه پس بیا څه کمال او څه ترقي نه نو په دغې ځای کې څه پروت دی د زوال استازی پروت دی دغه کمال دغه ترقي څه چغې وباسي چې ماله به اوس زوال راځي د مثال په طور زه تاله یو مثال در کوم یو عام انساني او په سکول کې داخل شي بیا سبق مې بقو وایي څه چل وشي بیا چېرته په سیاست کې څه واخلي د کلي یا د علاقې ناظم شي بیا د ضلعي شي ایم این ای شي ایم پی ای شي منسټر شي چیف منسټر شي او بیا شي وزیر اعظم شي په ملک کې آخري عهده څه ده د ترقۍ وزیر اعظم نه اخوا بله عهده نشته دی نو کله چې یو انسان وزیر اعظم شو اوس په دې څه کېږي اخوا نوره ترقي شته دی دله به څه راځي زوال راځي دا د الله هغه قانون دی کو چرې موږ په دې ځان پوه کړو نو بیا به موږ په چا ناسودي نه کوو زمونږ ورور زمونږ یار دوست زمونږ خپل خپلوان کله چې ترقي کوي که نه نو موږ پې ناسوده یو پلاني ځمکه واغسته پلاني کور جوړ کړو پلاني دیره پلاني ګاډی که نه پلاني کارخانه داسې هغسې خوشحالېږه پې ټیک شوه ځکه دی کو هر څومره ترقي وکړي خو بیا به د خپل ځای ته راځي نو په دې چې موږ پوه شو چې یاره لکه هر انسان پې پوه شي که نه یو سړی ترقي وکړي دی پې هم پوه شي یو سړي ترقي نه کړي دی پې هم پوه شي نو دا څوک چې ترقي وکړي او څوک چې عروج عمومي څوک چې مقام عمومي نو هغه نه به په دغې مقام په دغې ترقۍ په دغې عروج باندې او په دغې کمال باندې ځان غاوره نه وي هغه ته به ځان غاوره نه وي نو هغه به تکبر نه کوي هغه به د هر چا سره حسن سلوک کوي هغه ته پته ده چې پرون چې څنګه وم نو داسې وخت را باندې راځي چې سبا به هم دقسې بیا یم نو ولې تکبر وکړم ولې د خلکو نه ځان غټ وګڼم او دا کوم خلک چې پې ناسوده دی نو هغوی دې هم دا وګڼي چې دا خو نن پرون زما په شانو نن ډېر مالدار شو غټه عهده ورسره ده سبا به بیا زما په شاني ټیک شوه نو څه کوم چې ناسوده یم پې هر ترقی او هر کمال چغې وباسي چې زه به زوال مومم د مثال په طور په دې دنیا کې افراد نه اقوام ملکونه قبیلې
جبه دی ترقی موندلی عروج موندلی دی او بیا الله تعالی هغه زوال ولور کړی دی. د مثال په تور یو ژبه وه سنسکریت ورته وایي. نو دا څومره ژبې چې ګورې د جاپانه پورې هغه ویل شوه او زمونږ دا ټول علاقې د سنسکریت ته لاندې وي. کیدای شي چې دا د دنیا په اولنو ژبو کې او زه دا هم کیدای شي چې د آدم علیه السلام ژبه هم دا سنسکریت وه ځکه چې هغه راکوز شوی هم هندوستان په دې علاقه باندې دی. نو داسې وخت و چې په عروج وه او په هره ژبه کې به تا ته د سنسکریت ټکي میلاویږي دومره دا په عروج وه. نن څه شوه څوک یې نوم نه اخلي. اوس په عروج باندې کومه ژبه ده انګلیش دی انګریزي ده که نه. انګریزي له به هم زوال راشي او کیدای شي 4-5 کاله پس د انګریزۍ لفظ هم څوک نشي ویلی. دا نه چې انګریزي اوس په عروج ده تر قیامته پورې به دغه انګریزي چلیږي داسې نه ده. دې له به هم زوال راځي. دغه شان قومونه وو روم و ایران و او عرب و ترکی و منګولیا و که نه د چنګیز خان روس و امریکا اوس چین دی. دی ښه عروج وموندو خو چل څه دی په دغې عروج کې د دې څه دی زوال دی. نو په دې قانون باندې یعنې غني خان موږ پوه کول غواړي چې ای انسانه ته پوه شه چې کو تا ترقي وموندله نو دا نه چې ته خدای شوې. ته د الله تعالی د کل من علیها فان په اتکړو باندې تړل شوی ته پای قانون کې گرفتار شوی او ستا زوال شروع دی. نو فساد مخوروه په دې ځمکه کې تباهي مخوروه او د ځان نه خدای مه جوړوه لکه فرعون چې و. نو غني خان په دې شعر کې څه وایي چې د زوال استازی پروت دی تل په څوکه د کمال کې او وخت او جون هغه ښکاریان دي چې هما هم نسی جال کې. هما څه ته وایي هما هغه مرغۍ ده چې د هغې خیالي مرغۍ ده کیدای شي دا حقیقت کې نه. نو د دې متعلق دا مشهوره ده چې دا مرغۍ د چا په سر هم تېره شي هغه به بادشاه جوړیږي. دې ته هما وایي. غني خان وایي چې دا وخت او دا ژوند نه دی دا هغه ښکاري دی دا هغه ښکاریان دي د دې سره هغه جال دی چې هما د نه په جال کې نیسي د دې نه هما هم نه بچ کېږي. لکه ما ته څومره قامونه چې وي که نه دا هماګانو دې ته چا څه ویلی شو د دې د نوم نه به خلک هېرېدو. اوس شته دی نشته دی که نه. نو وخت او ژوند هغه ښکاریان دي چې هما هم نسی جال کې. دا شعر د غني بابا دا موږ ته د الله تعالی قانون ښایي او څوک چې د الله تعالی په قانون باندې پوه شي نو د انسان شي د په ځان پوه شي چې یاره دا څه دي. خو دا څومره فساد چې کېږي یو سړي له لږې پیسې رالې جیب ته هغه د ځانه وځي نور خلق په بیا ناسو دی لکه کار ولا جوړ که نو کار ولا جوړ کړي تباه برباد شي.